الرحمن الرحيم. هذا اوغرا دون شيء دوري كور لغير ودو بديت تري كاب كي كوري وشو كنا ان شاء الله جي دي دو جي سيم دو تجربه مي خواش شو ما انس كي بكي كوري وشو جي دو بدا غبن بر بوج دو مان روزي كنا نيم نيم بي دي بوج دي بلبر دوش كي نيم بابل دكا جو دبر اي اوس پني سامون خونه دي كنا كمر سار دي كمر سار دي كنا دغه واینا خیر خیر ته کمر سار دی ها دیتا ګوره دا راتور ګوښه راځه دا دوه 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 په منډه راځي بل دم کور کې یو کې الله به ډیر زیات برکات شي روز وسالات بس جی سب تک اسی خپل هغه کې ګوان مودي مزدوري وي دی وان بودی اخیرات ته حال کیږي او دوزه به شګون نه نو ان شاء الله دوه چې سمه پرې دوه شای وی کنه نو مو جو نو دوه بل کېدلی وي او ته سي هغه را دوه ته ما په هغه کار وای دا ان شاء الله دلته چې دوه بل کېدلی ویډیو مو ته پرې او بالکل دې کې چې سمرا سره چې هغه کړه الله دې هغه ته هغه ویر کی اجر ویر کی دې نه دوه تمرا ام دربته پدی بونه او د دې پر موږ هغه کو چې را د کور صحیح طریقه باندې وشي چې څه کومه به کېنی وي هیڅ کومه به کېنی وي الله دې پر بل کل چې الله مخلوق دې نه غوڼه ور دي د مقصد مو دا غره چې هڅې نه مخ کې سړی غامو کی چې سره حادثه ونه شي دې نه کدي کې خدای ما کا سره غلی و نو یې بشکیته نه بګړو خطر وانه د وګړو لوندې سمه غټ کمار دې دې پر مو دا خیال مو را دي تا دغه څه کور وایو کې خو الله بساله او مبارک او پرلوستم ټیم ویلو شو نه شه راته موږ اوسه نو شه راوونکو نو زه ته تاسو مخه مخ تیار سو د تاسو په دوګونو تاسو په مدد باندې اوسه ان شاء الله تعالی موږ زما هات کې لګیو دوه لګ می سره پار لیول باندې دا شیرو می سره مدد وکړو الله دې الله دې هغه قبول کړي ډیر پرلوستم کې خالکو په خبرو پسې کوتي ما وې خالکو یای یای وو کنه دې کې هیڅ کې خبر نه باش نه دي او دیتہ کته جوال دیتہ غاو گنی سار سبیا کی بغیر تنخو بغیر سلوله چ بغیر یغنه وتروتلی سار سبیا کی وتروتلی خال کورون ته سیرو سی کنه موږ دوه خپل کور غړل چې دوه یا دوه غونو انشاء الله دوه دنیا اخرت جوړه موږ کی یو چې نو نو خال بچکی دوه غرو دوه مترب ته وګړو دی ګورو په دم رحم درپ کوچی د مخ کې نو مکه خدام رحم درپ په دې لار باندې نو دوه اوس چې سومره ده आओ काना बस द पातोस्ता गडे की वेला से गडे हम ड्रॉप टू करे दे तोमरा बीजीएस पर ले हो या गोडी पे तेरी जी ये सब बेदे वाटर सेफ्टी मिलो बीजी ठीक तो जी सारा किस्तर दे वो गोडी की सशे मोचू दग पर रे रोन तो पाते वी गना जी क्यों सशे पे की मोचू नु गोडे बे को बुशी बिल्कुल زنان شړب کې بونا جوړه کیږي نو مستر روډ دی نه ورته دی نه ویلې نه ورته دی ګوډي کې څه مو شو یا یو څه نو ګو به کو بوشو ته نه ګورن به دلون دی وګره به دلون دی دوزه یونه دی نو دې دې وای نو مو دا کور هغه وکړو دې دې وای نو و تر وو ته چې دوکل ته ګرو بار کو چې بالکل به ته نو سوکه کیږي نه او به دې کې چې څومره مدد وکړي غټ غټ مدد پکې خلکو وکړو نو بس الله دې هغه مدد قبول کړي کنه دوه خمیا زر زر روپیا ونه شور غړو په لوکل باندې مو د زر زر هغه کو بس سٹور مو دوه خسته وو بس لګیا جون بس بیا به خلک راغا شو او سده سوشل میډیا دی وای نه خلک کنیکټډ وو سی د دنیا سره نو دا وی وای نه موږ دوه هغه کو په پروی مې ان شاء الله تل سیر او روانه ده نی وو ګور دی ری دی مته نه خپل کور کو لګیا په سایټ ته نه لګیا ته دغه نه بعد به درسي لکه بالکل وو زونونو مې پوز غړي الله په زړه دوه لیر به انشاء الله یي کون نو یو نه وې باچ کی په پسته را مې کور ته انشاء الله تر بغیر د لوله چا بغیر دغه نه سر به الله راځو دی پر دغه مر شکوړ یو ورته وو ریسک به کومه کوم لاسو سنچي بو دوه کی لاسو سنچي بو کوي نو د باه سره پوري او دا سامان هته چولې ریزي ریزي هغه پروګرس بو کیږي غهري او شي وي دا
پدې پېژنو به د شو دینه بغیر هوکې جنہ چې پدې ونه شي وګنا کني به تنقید پدې منی خالګې جنہ راوختې کیمرې نیولې راوختې غانی ولې خو خو نه سوچ چې چا پکې پیسې ورکړي چې هغه ته وشي چې تاسو پیسې باندې د کور دغه روان دي کور پکې جی لگا بالکل غادي کنه وار سم خو مختی نو ټول زینو به ان شاء الله مې کور کوو د ما ته پر خو نن کور وشي او چې نن ولې دې سره مو پټی کا خبره کړی ده یو څه شایم وو څه په غمنه خبره کړی روټه سره چې کنه په 500 پرته یو ډکه میټریال لار سي یې موږ دي نو دا واسه روټه وو ته به کیر کو 500 کو 450 ته خبره کړی ده او دا واسه ان شاء الله تر دو کور هغه دی وګره دو په دې باندې یو ډیر هغه کور مو دغه اروي سور کړه و چې موږ راشي آسون آسون زر یار تم آغاشی نہ بس بیم پتی مجھے رضو رولا فاتو شروع غریب دے دی میں سڑر میں نہ تو کو السلام علیکم زید منان دا ایڈے نہ رولم یوٹیوب چینل نہ رولم بس لگے وی تھرا سے تو سے خال کو صدق دے او خو کی مسافر سا چپ مجھے تے ما تو کو الحمدللہ مجا گئے تا ما تے دس نہ رسو ولے دے گئے رسو دے مس کوار چ کو دو سے دی تے سارو یدی دو تو اس پیلا پاس پلا جو یدی وے وسی چھ خرچا پ مول رد دے لے برنا لوانو 6,000 روپے مش کو جول مصری نہ لوا چھ دو بودے لے گو کو شو بعد ٹائم کے مرگر یو مشورہ را کی جدا گسی ولے دو کو مجا گسی ستگور چ پروجیکٹ پسے موسا بکیا راسی زکہ چ دو سی چھ کم نے بدویرا من وڑو کے لائی کو دے پیسو چ کوم نه پیسې روس کوي د مستوان مور واسه دې ته مو ټیکای ور کړی وای و فریلر پسار دین دا په چ کوم نه دلته نه آلته پر مو لاس کینځل از دانه کو بدګ نه د لای رضوار پر راو دې د مو چ کوم منان ده په چا ده شو ده پر ده شو ز شو ما سی جات شو هم من نه مقصد ده ده یا لا مفروض با چی پو شو زندگی او ژوند چ کوم نه ده لا په لاس کې ده مو ورته یو داسې سوچ کړی ده لای رضوار پر پدے کہ مجھے وہ تا تا لے سے جو مجھے نامے دے پر بار مجھے اگر تروڑی نہ کہ مجھے پر نہ ماں بار مجھے نہ سی اسات کی نہ سکی مجھے صرف داغ پر وہ دیوار رضا کیو چ پاگے کے داغے رضا دا اختے دے ٹولو پیسے کا بولے کا منظور ہے کا پوش ان شاء اللہ تعالی کار شروع دے منان دا بے دیر کی مشتنا ریکارڈنگ کو مجارے وقت مرگرو تدا خاص کو چ چا دے مکھ سکی جی ہم نے سویلے پہ کہ وہ سو کے ویلے چ کو رون سو مکھ کے مجدد بے درے جی وی لوڈ کرو پانٹ تا مش ٹولو صبر کو ان شاء اللہ تعالیٰ پانڈ جکم نے مزید لاگی بیلتے چاہے کرش مکھ کی چاہ شک آگاہ کی چاہے سی مٹو گرے کی مصحف کے مرض تھا کہ میری دو اے مجھ دے قوم دے پورا خار جے اعلان دے آگا نہ باچی او اخبل جوان کی نور مار کو جوان چکم دے رب العالمین پلاس کے دے اب پھول پاک پر مکیسو کو لیا دے مجھا اخبل فرش کے کردہ دے اللہ رضوا دے پورا کرو چې دا سي استیار شي او دا د مستقبل لپاره د روشن شي او بس په و سلام اجازه نه خلم به مو خوشاله باد اسا ته و سلام اوکے مهرباني بس دا الله دې ته ژوند ورکړي مې سړی رمن ډټو وکړو ډیر من ډټو بیر څوک په اخلاص باندې او دا د مستر کور د سي پاسوان نه کیدل کنه او بس په دې ډول نه اجازه غوړم نور که به چې بل کو ریز ریز کغه په تاسو کې شي چې تاسو ته مو غمو خو چې چا چې په پیسې لګولې نه دا په سپریچول خوشی بو تمیلوی جی کنه روانی خوشی بو تمیلوی جی کنه مو پیسې په شیزه مونږ ولګی دی دې دې پورا کو نور شورات وغه نو وړو شورات په سړی په دی عمر کې وړا ستر شي په شورات په هغه څه کې درته ما کو چې توست په خپل شی فاندی کې بلې نامته خپل شی چې ویني چې مو پیسې په شیزه ولګی نو ایته وا خوشی ملوی جی الحمدلله توسي انی انی موږ زیمور یو الله زیمور دې موږ زیمور ته پیسې موږ په سام ځای نو کې ولګول ایشوا بلکل صحیح چلا پیا حاضر شدہ اوکے السلام علیکم ٹو